سلامونه ملګرو د افغانستان د خپلواکۍ سلامه کلیزه د ډیره د ویاړ د خوشاله خبره ده غوښتل مې چې یو ترنام زه په خپل آواز درته زمزمه کړم بل دا خبره چې دلته په بحرین کې یعنی د افغانان خو د دنیا په هر ګوټ ګوټ کې مسافر دي خو دلته په بحرین کې بیا نشته تقریبا داسې ځای په ځای یو دوه خو څه کې کنې دلته د افغانستان خلک نشته نو غوښتل مې چې ولې نه زه د بحرین په خړو دښتو کې د افغانستان د درې رنګه بیرغ ځوړند کړم چې ورپېږي په دې دښتو ګړنګونو کې او د خپل د خپلواکۍ سلمې کالیزې کې خوشحالي ده کوم ویاړ دی ځکه چې افغانستان صرف دا نه چې هلته څوک اوسېږي د ټولو افغانانو پښتنو کور دی افغانستان که زه هر څومره د وزیرستان یم خو وزیرستان کې ژوند کوم په افغانستان د ټولو پښتنو افغانانو شریک کور دی نو د خپلواکۍ د سلمې کالیزې په ویاړ باندې دغه یوه ترانه زه درته زمزمه کوم خدای دې وکړي چې ستاسو خوښه شي وای شهید شهید وطنا غازی غازی وطنا دی احمد شاه ټاټو بیا دی غزنوی مسکنا وی بم مختور همیشه ستا دښمنان وطنا افغانستان وطنا جانان جانان یا پنګ ګران وطنا افغانستان وای شهید شهید وطنا غازی غازی وطنا دی احمد شاه ټاټو بیا دی غزنوی مسکنا وی په مختور همیشه ستا دښمنان وطنا افغانستان وطنا جانان جانان یا په مونږ ګران وطنا افغانستان لوړ تاریخونه لره د لوړ غرو وطنې لوړ تاریخونه لره د لوړ غرو وطنې د میړنو وطنې د ازمرو وطنې وای د میړنو وطنې د ازمرو وطنې تل دی آباد وي د میرویس او د امان وطنا افغانستان وطنا جانان جانان یا په مونږ ګران وطنا افغانستان یو میوندې ملالا بل شیرشاه سوري لره جمال الدین افغانی تاریخ د غوري لره جمال الدین افغانی تاریخ د غوري لره ستپ پستاغه کې و د بچا خان وطنا افغانستان وطنا جانان جانان یا په مونږ ګران وطنا افغانستان وختا تکتونه ماتي تا ډېر ملکونه ماتي تا کې د ډېرو مغرور مغرور سرونه ماتي تا کې د ډېرو مغرور مغرور سرونه ماتي د زرغونیا ننګن د داود خان وطنا افغانستان وطنا جانان جانان یا په مونږ ګران وطنا افغانستان وای څو چې زمکه اسمان سوی به ودان په دنیا تر قیامت به دی وي لوړ نوم نشان په دنیا تر قیامت به دی وي لوړ نوم نشان په دنیا پتا قربان دے د وزیرو ګلمان وطنا افغانستان وطنا جانان جانان یا په مونږ ګران وطنا افغانستان خپلواکي سلامي کلیزا ټول لارو بر پښتنو افغانانو ته مبارک شه وسلام.